پښتانه لر زنده‌باد، پښتانه بر زنده‌باد، پښتانه لر زنده‌باد، پښتانه بر زنده‌باد. د باچا خان د مخه ټول شنغر زنده‌باد. رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړه لمر زنده‌باد. رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړه لمر زنده‌باد. د چا ښایست زنده‌باد، د چا نظر زنده‌باد. یا به نو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد، یا به نو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد. شربت د نوې ګوړې ورځ په رپر زنده‌باد. زه لکه باز یوازې کارغان لښکر زنده‌باد. دا وطن چا آزاد کړه نه یو خبر زنده‌باد. دا وطن چا آزاد کړه نه یو خبر زنده‌باد. قربانۍ ما ورکړې او ډېر تش په سر زنده‌باد. تکه سره او جنتي باچا خان یې موږ یو داسې لیوني باچا خان یې. دا تور سر د سرې ټوپۍ محتاجه نه دی، ما لیکلې په تندي باچا خان یې. مینه نه کوي د مینې په بدل څوک ګڼي نه دي بې یو بله مکمل څوک. څه چې ما سره د څنګ یارانو وکړه د دښمن سره هم نه کړي داسې چل څوک. دا چې لاس زما ګریوان ته خارق کېږي دور اغوستی دی زما په خیال اجل څوک. دا چې لاس زما ګریوان ته خارق کېږي دور اغوستی دی زما په خیال اجل څوک. دا خو زه یم چې د تخت نه په تخته شوم په جونګړه پسې نه پرېږدي محل څوک. د ژمي یخه شپه وه موبایل وټنګېدو ما له هم خوب نه راتلو بس جوړاوا مې غوښتو چې مې سلام ور واچو ویل یې کله ویښې ویل مې جي جناب څوک ویل یې ما نه پېژنې ته مې میرجانې که نه. بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېدو بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه بیا مې موبایل راواخیست. پکې د هرې شمېرې نه یو پیغام راغلی او پکې لیکلي وو چې بې له تا ژوند دی بلا ګران دی په سرو لمبو کې مې ګزران دی خال مې په خپلو اوښکو وران دی جانانه غم دې مسلمان دی ما د ملا د بام نه مخکې پاڅېد. تنګ د کور سپوږمۍ ته وړو زو دا شور سپوږمۍ ته وړو. تنګ ته کور سپوږمۍ ته وړو زو دا شور سپوږمۍ ته وړو. ځان سره یو څو یاران وچ په زور سپوږمۍ ته وړو. یا سپین مخو ستاسو نه زړونه ټول سپوږمۍ ته وړو. یا سپین مخو ستاسو نه زړونه ټول سپوږمۍ ته وړو. بوټي د انګور او بنګ درې څلور سپوږمۍ ته وړو. دا خلک بنیته دی موږ ترې کور سپوږمۍ ته وړو. دواړه د دیوا چینې پلار او مور سپوږمۍ ته وړو. زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی. په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی او بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی. ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په حال باندې پکار دی. خوار پکې خان خان پکې خوار دی چې زمرود پیداوار دی. زه په هغې وطن کې لوږې تېروم.